دا خبره نمبر پاتې و دا دلایل خطا سو اوریدل قرآن دا آیتون نم دا معلومه دا دا حدیث و متواترون نم دا معلومه دا چه عیسی علیه صلی اللہ علیه السلام جونده ده پا آخر که برادی انشاءاللہ دجال وقت لئی او بل خبر داده چه دا اجماع دا امتم متعدد طریقو بانی منقول لتا استماعی اجماع دا امت آخرنم دا ثابت کرده او دا دای بظاہر یو سو اعتراض پا دی بانی کئی چه اغا اقلی کون اعتراض ندی دا سخال اعتراض ندی یو خدای داوئی چه دا جسمانی رفع امکان شتے و کنشتے جسم او رو سنگ دوارا لارا کو برا بانی دا خبر یو پر دویم دا خبر کی چیسا علیہ السلام اسا پر جندے دے بغیر تو خوراک اس کا میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سنگ پادش ہے دو اعتراض درم اعتراض دا کوئی چھ دا پداسی ان فن کی خجول دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اسمان ہوڑے لڑے دے پنجہ سوا کار لار دا ہوتا ابھی جو اسمان نہ بنتا تھا بن نہ بنتا پنجہ بے سوا کار لار دا دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سنگ لاڑ نور دل دا درے خبر دا سی اگلی ون خبر دا نو اول خدا خبر دا چھ امکان دا رفع جسمانی شتے و خنشتے وشتے دنیا کی شوی دا سی عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا نبی علیہ السلام فرمائی جعفر سے شید شو زم متشے ہوا احد کی نو اغت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی ہنی ان لکا ابو کا تیر مار ملائکا آج آپ اللہ سے پر پڑھو کنا اللہ تعالیٰ والا دل جنت لا پر پر وزر والا ورکی یہ پر لولا سے جانتا ہوا آگے کٹ پڑا ہو کٹ پڑا بللہ سے کھڑا بللہ سے بیا پھلے تکڑا بیا خیر رائشی نو پھلے میں کتا پھلے نو خدا نو نبی علیہ السلام عزیز و لوی ابو کا یتویر مع الملائکہ تا فلا روی الوز فرست او سر آگئی خبر بوش ہوئی عامر ابن فہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیر مونہ کی شکم شہادت دے شو دے جنازہ اسمان تلاڑا اور دے قاتل و اغولی دے پر سرگو بانے خلق مجھے جنازہ اوکے تشو اسمان تلاڑا جبار سفیان پر لاس باندھے مسلمان دے چکل پانسی کو پانسی کو دے دے لاش حضور دے پر نبی علیہ السلام و صحابی لے گو عمر بن امید و مرید اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن امید و مرید اللہ تعالیٰ عنہ چلا میں محمد بن حنبل دا حدیث رہا نکر کر دے نو یو دماغوش و غلاس خائش دماغوش و غلاس خائش خبر پوش ہوئی نو رفع جسمانی دا سا ناممکن ندا روح و جسم دوار و جدول دا سا ناممکن ندی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ بود زخمی شوئی نو یہ حس دا سرے جا وہی غنو لکی اکتو گم وہی اکتو گم وہی اکتو نبی علیہ السلام بطور فرمایا کہ تا دا حس پدا بانے بسم اللہ ویلے ہوئے مطابق قدر جی فرشتو بطور جد کرے فرشتو وہ تو جت کرے تاجی خدا مان بسم اللہ ہے دین معلومی گدا طرف جسمانی سر در روح جسم نہ سنا دغان نہ نشنا خبر دا سے بنی شاعر دی عابد واقع ہم دا بنی شاعر
سب صدور ذکر کرے دا غلاش اسمان طرف ترا دے سرسر دہرت ہارون علیہ السلام جنازہ جسم وفات شو اسمان دے جنازہ لڑا بے موسیٰ علیہ السلام دعا اوپر موسیٰ علیہ السلام پر دعا سر واپس آئے خبر پوچھے ندا خو دی خبری دلیل دے بلہ دلائل دی شرف جسمائی نبی علیہ السلام دے تلے دے معراج روح جسم دوڑ سر تلے دے حضور علیہ السلام اور نبی علیہ السلام چاہل تکم ملاقات شوی دے دا پیغمبران سر نو پہ اگی کی چی دا عیسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شوی دے نو اگر پہ خپل جسم عنصری سر آتا موجود دے جسم بدل سر موجود سر ملاقات بڑی کیفیت بانے شوی دے نبی علیہ السلام رہے تو یونس علیہ مطاع ماہوگی دو یونس علیہ السلام بے دعا پہ کیفیت کیوں نبی علیہ السلام دے دے او خبانی سور دے او دلوخی دغی دے بے دلوخی اگر محال سے دے اور کدر آتے کدر فرام دے پادشو دا خبر ہے چھے بغیر دو خراس کاک نسنگا عیسیٰ علیہ السلام جل دے دے اصحاب کعب دریس و اکالا نہاں دا پاس بندیو کا نا خراس کاک کو مجھے دریس و اکالا خدا سنجھ بندے شادر ہیں دریس و اللہ کا کارنے میں شادر ہیں مگر خلا کا اٹھا نبی علیہ السلام سو میں سال حضور علیہ السلام پر کو صحابوں شروع کر نبی دارد فراق کو نبی دشیو فراق کو نبی السلام دیتا زمان پر جاندے نہیں یہ تو مجھے ربی و اسکین ایو کم اسکین کم میں سر تازہ کم مار پر جاندے تفضا سے مکوئی سو میں سال مکوئی حدیث کی بغیرہ ذکر رہا ہے بغیر تو خوراک اس کا آدم علیہ السلام جنت تراکو سے اندر تروڑے ہوا سو دل اس شیر تسبیح و تحلیل سر آدم علیہ السلام زندگی تروڑے تسبیح و تحلیل سر دا خسمون زمانی دا نجدی زمانی مولانا قاسم نارتی رحمت اللہ علیہ بارک رازی چید وفات نشپک میں اشتے مخی اگوی فرمائے پیش دماغ اس خوراک اس کا تھا جز ضرورت نہیں سکتا الحمدللہ ذو خوراک کا صرف اعتباد سنت کی کم سنت دے اعتباد ہو جنہ کم کہ دماغ خوراک کا تھا جز نہیں سکتا ضرورت نہیں سکتا خوراک اس کا مولا قاسد نہ نتی رہو کر نو دا خبرہ چی بغیر دا خوراک اس کا اگر اللہ تعالیٰ اولا تورکہ انتا سے پتر اس خوراک کا کر کر اگر بغیر خوراک ساک نہ پاتے کیوں نہ پاتے کولے شی یونس علیہ السلام نے مئی پگیڑا کی جو تو انہوں نے خوراک لگتا سو دو خوراک حال دسو در اوی لا الہ الا اللہ سبحانک انی کنت من الظالمین او مئی گردور وہاں پک مختلف جو سور رہے دو مئی پگیڑا کی سو لیک رضی وہ زیاد تو کب در سن دریا پی بے گردور لر لر بے بوتا بیا بے راستا بیا بے پگیڑا کی رو میں چکر گر گوڑی پہ جلے آگے ہاں پہ دی پوچھ رہی دا ٹول دلائل دے خبری دی دا ثبوتو لے دی سرا سرا کتوار جا دمرا طویل مسافت سنگ ہو دورتی دی سرا اللہ تعالیٰ دا شیزون پیدا کردی چاہتا طویل مسافت پٹی لکس ہاتھ کی ہوئی پہ دی مخلوق کی نور تو گورا نور نور چفتا کم پیدا کرے پہ یوں مین کی 1,20,00,000 میل مسافت پہ کرے یوں 1,40,00,000 میل ہے نور پہ یوں ساتھ کی ہوئی خبر پوچھ رہی بعض سٹوری سی دی پہ یوں ساتھ کی اگر 8,80,000 میل حرکت کے اتل لکا 80,000 میل دا خوانے تحقیق تھی اسنے تحقیق چیزیں خود دینے لاوا دی سمرہ تیزی سر دا دنیا دا نظام روان دے دا سیارہ سمرہ تیزی سر چلی گی دا سطور سمرہ تیزی سر زیرہ جی دا سے عجیب عجیب خدا پاک عجیب الخلقت دا سطور پیدا کری دے نور پشان دے سمرہ در شی دی اور دا ہی دلیا چھ مونتے رنا ندر دے دنیا رنا زیادہ دین اندازہ روی دا کائنات دس سمرہ اور سمرہ وسیع دے انسانی نظر
ته چې ودم اسمان ته سترګې پورته کړې اسمان ته ښکاري که نه ټیک ده شین ته ښکاري دغه خو ان فن کې دې نظر رسېدلی که نه رسېدلی دلته نو که تا ته دا حجابات در شو نو دې ته به ونه وینې خپل کور به ونه وینې په ان فن کې به وینې پوه شئ که نه داسې ټول انسان زوره په یو ساعت کې نو دا عیسی علیه السلام تلل په یو آن کې تاسې ناشنا خبره نه ده دا ټول الله تعالی پیدا کړي داسې دونې مونږ ته خولي دي ښه دا نور چې سترګه راوځي وای دی په یو ساعت کې په سکنډونو کې په ټول کورې ارب باندې پور شي دا نور تاسو کره مکې راخېږي مونږ ته روسته راځي که نه اچھا شام ټول کړه یو شان ده ټول ټول ده دا سپوږمۍ چې رڼا ورکړو ته یو ځل باندې ورکړي دا نور چې رڼا ورکړي چې راوخېږي څنګه یو دم خور شي دی اما ده پکار او ستا د ځمکې سطحه څومره ده ستا د ځمکې سطحه چې ده دا 41,90,908 مربع میل 41,90,000 مربع میل نو دا دا شی چې دکنده په سطحې دغه باندې و انفن کې ښه دا شیاطین چې دي د مشرق تر مغربه په آن کې نه دي او آن کې نه دي راځي شیطان و دلته بیا بل ځای بیا بل ځای بیا بل ځای بیا بل ځای خو نه ځي که نه په سکنډونو کې لي مشرق نه مغرب ته ځي مغرب نه مشرق ته راځي دا جنات هم دا شان دي الوزي دا الوزي کله یو کله کله یو دل پیران او دغه دا د چاملان یې غم ته بوزي را بوزي تخته یې دا کوي دا جنات دا جنات په دلیل چې خلک شعر اړي هغه سات تا تا او کوړ جادو منتر هر څه چې غوي یا کوم شی چې تا به کړی غوي په هغه باندې فورو چرتا تا غشي حاضر دا ملک بلقیس تخت قبل ان يرتد اليك طرفك قال الذين دعوا من الكتاب انا اتيك به كما يرتد اليك طرفك استرجع درب استرجع وتعالي لبولي استرجع نيرو بولي سليمان السلام تخت حاضر فلما رآه مستقرا له قال هذا من فضل ربي سمره په آنونو کې دا کارونه کی نو دا خبرې کول چې عیسی علیه السلام به څه خوري تا سره د عیسی علیه السلام ډوډۍ کم یا څنګه لاړه نه شو دا غیر ضروري خبرې دي خو دا دلایل سره ثابته ده قرآن او حدیث ټولو سره چې عیسی علیه السلام ژوندی دی او دی به ان شاء الله راځي خو دا خبره نه ده چې ته به د عیسی علیه السلام په تمام باندې ناستې اته وا عیسی علیه السلام پر راځي نو بیا حال کار کوم په دې باندې شیخ او عبدالفتاح ابو غده ډېر تشریح خبر دی کړی چې دا د دې باندې به علما او داخله به ګناهګاري کي چې د دې انتظار کي چې به امام مهدي راځي یا به عیسی علیه السلام د تاریخ پر به زه کار نه کوم نه نه ته خپل جدوجهد کو هغه چې راشي بیا به درته شریک شي پوه شي بیا به درته شریک شي ته خپل جدوجهد کې ته به دا کار نه کوې چې په دې انتظار بعد خلک په دې دا بلې تماشو ناشته دی دی ورا دی هغه ورا دی کنه ورا دی دا خپل کار است خپل ډیوټي خپل کار نو موږ نه مشران دي دوی نه طریقه دا خپل کې دا زیاتې دا کوم خلک دا تصور کوي چې زبا یا ما مهدی ته ناشته مې ابو اشاره سلام ته ناشته مو یا ابو شکر دین زما به مدد کوي او زه به علي دین کار کومه میدان ته وزم نو دا خبره بی بنیا تقبل کار وکتان والله تعالی دی تپوس دی وقت تپوس ولی دی وقت کوم فتنی دی کوم حالات دی دغه مقابله